Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Tool ta khukari dars. Screen khukari inshallah. Tir dars ki munga the start menu aw de pa customization bane khabar ikade che sanga yo program mung customize ko start menu sanga customize ko. Nan gwaala ma desktop ki pade right click properties bane khabar ukum. De ta right click properties bhai. Say them? Mm-hmm. Yeah, desktop properties, yeah, right click properties, park na kai. Pop up menu mutawilish. Da menu ham data mohemada. Tell the sakom yasuda ni file na rodama. The misal pataurban is del tesama de gozarishatuna. Do three file amada gazinova, sudam copy clue control C, but the desktop bana chum delta. Paste micro delta. Say sure. د دې سینم کول شو زیاتره دغه آیکنونه ډیسټاپ باندې چې سپ راته دی دا کسٹمایز کو کسٹمایز سمانه خپل په طبیعت باندې اړول ته کسٹمایز وي اوس وګورئ دغه آیکنونه چې ډیسټاپ کې پراته دي د دې شکل کتل غواړي چې دا په کم حالات کې دي رائټ کلیک وکړئ راځي ویو ته ویو ته چراغ لته ګوره میډیم آیکن انتخاب کړئ نو متوسط آیکنونه متوسط سایز باندې دي زه ټایم چې نه د سې شکل باندې زمانه خوخیږي Iconuna by the legs are a heart key, large icon, a large size icon. But they click icon, no sushu, rats. Again, a father to which you are as my computer kid, I can rats with a bit at a wala can begin comes in kiki. No, that is in a tanzimat kiki. Still, the right click a hard age, the destapi. Delta che right click muko, Ulegichidaman Arashu, bit a reduce your pestco, my icon. The warm china, the small icon, kibihi waraki. Who's behi warashu? زه خپل چې استعمالوم دا میډیم استعمالوم دا ډیر ښه دی صحیح ده نو تاسو پر ارتباط لري چې کوم ویو تاسو خوښیږي هغه انتخاب کوي ورته ورپسې دغه لاندې بل سونور کمانډونه دي موږ سره یو آټو ارنج آیکن لیکلای دی بل لیکلای الاین آیکن ټو ګریټ کچیر تاسو پرې باندې کلک کړئ الاین آیکن ټو ګریټ ګریټ لاین ته ورکیږي داس ګور دا یو مستقیم لاین دی زه چې کله چې ما په دې آپشن باندې کلیک کړی وسی په داغه آپشن باندې یو آټو ارنج باندې کلیک وکم دا کنو نه خپل تنظیمي دلته ګور ډیسټاپ کې یو دلته پروت دی یو دوا درې دلته سلور دلته یو دلته دا به ټول په یو لاین کې کچیر زه په دې باندې کلیک وکم په یو لاین کې شو کنه دا چې په هر ځکه پراته وسی ګوره چې ګډ ورځي ته یې سره خپل تنظیمي کې ولې مونږ دلته چې باندې کلیک کړی دی باندې کلیک کړی کدی نه کلیک لري کته کول شي دا دلته وسی وروره دا دلته اوسی د خپل د تنظیماتو په خاطر باندې فولډر لري یو مثلا یو موضوع د بل بل موضوع چې تاسو معلومات شي خو کچیر تاسو په دې باندې کلیک کړئ بیا دا ټول خپل ځان لاین ته ګریټ ته برابر کوي اټو لاین کوي اتوماتیکلی الاین کوي ځان الاین څه ټول کیږي تنظیمول صحیح ده پښتو زیاتره لغتونه انګلیسي دي نو پښتو باندې ځکه تکراروم بل لیکلی الاین آیکن ټو ګریټ یو خدا اټو ارنج دی خپل ارنج کوي درته ګور هغه د پروتل ته راوست دی باندې کما کلیک کړی ګور زه چې دا اوس اخلم دا آیکن دی خو تر وروما لاین نه نوزي وزي لاین نه لاندې راوړم دلته دما لاین نه نوزي دا په دې خاطر باندې چې ما دی باندې کلیک کړ کدی نه زه کلیک لري کما اوس ګور دا آیکن په بخنی سره دغه نه زه کلیک یو لري کوم یو دی اټو ارنج نه او په دې باندې کلیک کړی اوسې دغه باندې دلته اوس ګور ښه کلیک مې نه دی کړی کنه دا زه کولی شم دلته راوړم دا کولی شم دیږي کې کېدما په هر شکل کې چې زه غواړم ګوره لاین نه وتلی دی بيخي خو کچیر په دې باندې کلیک کوم دی لاین آپشن باندې الاین آیکن ټو ګریټ ګریټ هغه مستقیم لاین ته ولیکي چې دماغ په اساس تنظیمي وړلې شي خو دی خو په لاین کې برازي ګوره په دې باندې کلیک وکړه ګور دای ځان یو لاین ته برابر کړو ویني زه دا ریفرش کوم تاسو ګور دې سره برابر دی وړلې شي هر ځیتا خو لاین نه ګوره د سې دې سند ته چیراړو ناراضي ځان لاین ته برابرې اے الا ته چی شي چې تا په دې آپشن باندې کلیک کړی نو دوار آپشن مهم دي بعض کسان علاقه مند چې دغه واخلي د آپشن بعض دام کلیک کوي ځکه چې دا کلیک کی ام گریډ کې منظم کیږي ام غیر منظم حالت نه وځي ولاین تر ځ دوار نو زه دا دوار انتخابوم ور سره بل آپشن دی موږ سره ویو کې شو ډیسټاپ آیکن بعض وخت سې کیږي چې تاسو سره څوک لغمن چل کوي سره هم کې راځي د آیکن نه ټول دي جن لري کوي نو دا مې یو ټکنیک دی په دې خاطر باندې چې زیاتره کسان په دې نه پیږي دا آیکن څنګه ورکو اله کوم زما کمپیوټر کې ټول آیکنونه یو ډیلیټ شنه په یم چا ډیلیټ کړی وایرس تر هغه لچ هغه په حقیقت کې دی ځنه چاله ریکړه دلته چیرې شو ډیسټاپ آیکن کلیک یو خو دی ځنه وکنه چې مونږه پراپرټیز سره تللو پراپرټیز کې بیا تیم سره تللو تیمز کې بیا دغه باز آیکن لری کوله
کستا سو پیا دی خدا عمومی ٹول آئیکن دا پار دی کسد کمپیوٹر بلٹ ان اسی بلٹ ان پدی مانا دا ونڈوز او کستا جوڑ کڑی اس دا اس گور دا منگر وڑی دا آئیکن نہ گور دا منگر وڑی دی دا پروگرامو ندی ہر سومرا فائل نہ چھ پ ڈیسک ٹاپ پر تے ٹول ور کی کی باز کسان یو تکنیک وہی گور کھا سکئی تل تس دا آئیکن نہ میں واغ سل کنا دا اس دا فائل نہ زبیت ڈیلیٹ کوما دا غدری فائل مچ رہ وڑیلتا دا میں ڈیلیٹ کو او دام ڈیلیٹ کو اس گور اس یغی تکنیک وہی سر رقم تکنیک وہی دا صفہ پم دا حالت کی پری دا صفہ چ کم حالت کی ہوستا ددی عکس اخلی عکس رقم اغسل کی کی بورڈ کی او بٹن دا پنوم دا پرنٹ سکرین زل دا کی بورڈ اڑما دا غلط او بٹن دا ددی ڈیلیٹ سانگ دا خسی کی پرنٹ سکرین پنام باندې اس دل تنش تدی زکی دا داشتل تا گور دا پرنٹ سکرین ہر یو کی بورڈ کشترا دی بن چکل کلکو کی دا دے دی صفحے عکس اخلی چھے کی دے صفحے عکس واغست سنگا معلومی کی تارا زو سپینٹ پروگرام خلاص ہو ما ایم سپینٹ میں ہولی کو دا پروگرام میں خلاص کو دے کی کنٹرول بی بن کلکو انگور عکس اغست دے رہا دا زا سیف کو مرازم فائل تا سیف ورتا ہم چیتا سیف کے ازور تم چی دا ڈاکومنٹ کی سیف کو ڈسٹاپ پنم بانے دا میں سیف کو ڈسٹاپ پنم بانے دیسے چل کئی گورا دا لکان دا تخنیک چی درمانی ہوئی اول رازی رائٹ کلک کئی دلتا ویو تزی دا شو ڈسٹاپ ایکن نا ختم ای تا ای ختم کرو بیا رازی سا کئی مائی کمپیوٹر ترازی آغا جی تاغا مائی ڈاکومنٹ کی چیز ما سر آکسو کستا سو پیا دی دا گا ڈسٹاپ پنم بانے دا اکس خلاصی رائٹ کلک کئی دلتا رازی اتوا سٹ از ڈسٹاپ بیک گراؤنڈ سٹ از بیک گراؤنڈ بن چکلی کی دا صفحے ترازی خلق ته د سیخکاری چی دا اوس صحیح هغه کړی نه دی ښه زه دلته راځم د هغې کې دا سکرچ کوم چې ټوله صفحه ونیسي صحیح ده دا ډسپلے ته راغلم وبخئ دلته څه شو رایټ کلک ډسپلے ته راغلم او ډسپلے کې دا اخلم چې ټوله صفحه ونیسي داسې وایم چې سټرچ یې کړ داسې نه دا هم صحیح نه دی سنټر هم نه دی دا سنټر هم نه دی صحیح تورې چې کمې فٹ راځي دی باندې دا هم نه دی صحیح فل فٹ خدامون شو خو خود دې سایز به موږ کولی شو فوټوشاپ کې نور زینو کې غټ کو صحیح ده هدف مې دا دی چې کچیر دسی تخنیک وهی در باندې ګورخه ته دسی فکر کوي چې دا خو آیکنو نه دی ډیسکټاپ کې د دې سایز غټی ګالته نو پرنټ پروګرام کې ز کولی شم دا غټ کما ته چې هر څه په مای کمپیوټر کلیک کې مای کمپیوټر هم کار نه کوي دلته نتورک باندې کار کوي دا هم کار نه کوي الکه تاسو څنګه کار نه کوي دا اتمن سم کمپیوټر کې سم مشکل پیدا شوی دی دا په حقیقت کې څه چل کړی دلته تا باندې چل وهلې ډسپلے کې چې دی راغلی د پراپرټیز د بل عکس راوړی د اصلي عکس په ځای باندې داس ګور ما اوس اصلي عکس راوستل دا عکس مې واغست دا مې چې واغست او دې ځینې دوی آیکنونه ورک کړي درته هغه آیکن چې دی تا ته گپ درکړی هغه آیکن نه دی تصویر دی دې شانته متوجه اوسئ دا سکرین دا لین لږ ځل خوځېږي بدلی اتوماتیکلی هایټ کی نو په هر صورت دا د شو ډسټاپ آیکن چې څه کار کوي چې آیکن ډسټاپ مخې نه ورکوي بل سورٹ مسئلہ دا سورٹ ترتیب و تنظیم تول کی اگر بخوانی فائلو نز بیا رازم سکو مگا ما سر سودان فائلو نز گزر پیشنهادات کنم بند دغه می واغستلو کاپی میکرو ټول دل درا واستلو پیسټ میکرو دل دا کنټرول سی کاپی کنټرول وی پیسټ زه غواړم چې دغه دا خو الف با انګلیسی الف با نه دی پر صورت باندې لکه دغه نمونه زه غواړم دا نمونه دا سورٹ کوم په کوم شکل دا سورٹ کول غواړی د نوم پاساس سوټ کې نوم پاساس باندې اے بی سی د سی راوړي دا بس چلو کوم زبا یو بل کارو کوم دلته په ځای یو فولډر خلاص کوم چې پاغه کې چې شی وو سی ما سره ډیر درسونه وو سی دلته راغلم دیز کې ما د مثال په تور باندې پښتو کوئک بک ریکارډینګ دا واغست دې کې ما سره فایل نه دی ټول کوئ کیو په نوم باندې شروع شي وي دي مختلف فایلونه چې وو سی بیا غا ډیر هغه کې زبردست چلو کوم چې لاړ بسم دلته ښه دغه دې فایلونو ته نمونه ورکوم دې ته مې نوم ورکړه اسد دې ته مې نوم ورکړه بلال او دې ته مې نوم ورکړه اسلام او اسلام وخی کپس لاک باندې کړه اسلام دې ته نوم ورکوم سلام او دې ته نوم ورکوم خان اوس ګورې چې کله ورته وایم دا فایل مې ګورې اسد مې دلته راوړی دی توجه ګډوډ دی سوٹ نہ دی ضرورت ہے دامہ تو سوٹ کا دچیش پاس آس دنوم پاس آس باندھے ہاں یہ ادا صبر کا اس دل تبل سے سائز پاس آس بنے گا کا اول اگر فائل نہ چی سائز زیات اگر آتی اس دل سائز سو دیا اس لو درکی دراویا کی بھی
بیا د سو دی د دو یو سل دراویا دی د دو سو دی د دوم تقریبا یو سل دراویا دی دی دا دواویا دی د کته یعنی اول هغه چې سایزونه چی دی زیات دی که زه د سلو کما دغه بلال فایل کې دا کم لیکل چې دا زه کاپی کوم کنټرول سی کنټرول زیاتوم چې سایز زیات شي اوس د سایز زیات شو کنه نو دا بلال بای ټولو کې چی شي پور ته لاړ شي دلته دا اوس بلال ته ګوره څومره سایز اوس بیا مې اصول دوا بیا سیف مې نه کو ښه زه به داسې چلو کوم چې دلته به سیف کړی مې نه دی خیر وسي دا به زه سیف کوم کنټرول ایس کنټرول ایس سیف مې کو دا سیف شو اوس به انشاءالله سایز زیات شوی د بلال څه شو خپل بره لاړ ځکه ما ورته ویل چې دا سوټ کړه ماته د شیش په اساس باندې خو که نوم ورته واخلم اول اسد راغی صحیح ده د نوم په اساس باندې ورپسې آیټم ټایپ کمپیوټر کې بعضې آیټم فایلونه دي چې مثلا یو د بل نه باید مخکې اوسي که نه زه تم د دې په اساس باندې سوټ کړه ګوره دا اول دا راغی بیا دا راغی بیا دا راغی بیا ورپسې دا نور فایلونه راغلو صحیح ده په همدې شکل باندې زه ورته یم چې نه ډیټ په اساس باندې کم مخکې جوړ شوی دی هغه فایل بس په دې کلکه نو اوس وایي چې اول دا دی بیا دا دی بیا دا دی بیا دا دی بیا دا فایلونه چې ډېر پخوانه ما جوړ کړي دي شیر ډرایو کې پراته دي نو هدف باندې تاسو پوه شي سوټ تنظیمي ترتیبي ته الف با حروف په اساس باندې زیات چې دی زه چې دا کله استعمالومه د نیم په اساس باندې دا استعمالومه د نوم په اساس باندې دا یو مسله بل دلته نور شی نشته ریفرش خو تاسو ته معلومات شته شي کوي کمپیوټر ریفرش کوي تازه کوي لږ ذره او ایف فایف شارټ کټ کی د کیبورډ نه ایف فایف ایف پنځه چې دا وایي ریفرش کیږي دا کمپیوټر او په همدې شکل بل موږ سره دی پیسټ پیسټ لکه چې شي چې تا یو ځینې کاپي کې غواړي چې دلته راوړم مثال په طور زه راغلم دیزي کې ما سره یو آیکن دی ای دې ته لاړم دیزي کې ما سره ایمیج په نوم باندې دغه ایمیج دی دغه مې رایټ کلیک کړ دې تصویر باندې مې ورته وویل دا ماته زه دا کاپي کوم کاپي چې کله د کاپي وکړه هغه نه وروسته بیا ته باید پیسټ استعمال کړي پیسټ په دوه شکله دی یو تنه پیسټ یو پیسټ شارټ کټ کی که چیرې پیسټ باندې کلیک کړم هماغه فایل څرنګه چې هماغه پروت دی په هماغه شکل په هماغه نوم په هماغه ډیټا دلته ماته راوړي خو که چیرې زه بیا پیسټ از ا شارټ کټ کی ورته وایم که اصلي فایل زما د کمپیوټر نه ډیلیټ شو دا بیا کار نه کوي اوس ګوري هغه فایل زه راغلم دلته مې ډیلیټ کړ مثال په تور اے دا مې ډیلیټ کړ دوه مې ډیلیټ کړ دي ځنه کنه ډیلیټ شو کنه دا ډیلیټ شو خو دا فایل کار کوي دلته وګ دا خلاصيږي ښه صحیح په دې خاطر باندې دا پیسټ شارټ کټ کی نه دی نو زه که چیرې داسې چلو کوم ګوره دا مې بیرته دې ځنه کټ کړ لاړم د خپل فولډر کې مې بیرته دا واچو دا ځلې کاپي کوم مګم شارټ کټ کی په شکل دا مې کاپي کړ دلته پیسټ کوم پیسټ از ا شارټ کټ اوس که چیرې زه لاړ شم هغه اصلي فایل ډیلیټ کوم دا کار نه کوي دا اوس ګدام ډیلیټ کړ دا چې خلاصې کار نه کوي ویني ما ته وایي چې د آیټم ډے 2 د ډس شارټ کټ ریفر ٹو هاز بین ډیلیټډ دا فایل چې تاسو خلاصوي چې سره ارتباط لري هغه اصلي ډیلیټ شوی دی نو یا به دا ډیلیټ کوي یا به ریسټور کوي بل شین لري خلاصولی نه شي زه ورته همزه خیر ته ډیلیټ کوم چې کار نه کوي دا مې ډیلیټ کړی ځنه بیرته زم ریسایکل بین ته هغه خپل ځای ته ریسټور کوم په دې مې کلیک کړ ریسټور مې ته وویل چې دا تر څو خپل ځای ته لاړ شي دا مهم دی ماته دا ګور بیرته خپل ځای ته راغی خو اوس تاسو نه کېدی شي پښتنه وشي چې استاد دا شارټ کټ کې موږ څه وخت استعمالو د دې فایده څه ده شارټ کټ کې ډېر یو مهم کمانډ دی د مثال په تور زه خپل چې سبق وایم ما سره کمپیوټر کې چې دی ډېر د خارجي استادان دي دغه درسونه دي په انګلیش باندې دي یا په اردو باندې دي هغه چې زه زده کوم زه زیاتره دغه شارټ کټ کې نه اخلم د سټاپ ته راوړم اوس که چې مثلا تاسو ته یو مثال درکوم دلته زه لازم زما دغه سودن لرننګونه دي دغه لرننګ تاسو وګورئ دا د کویک بوک شریخ دا کویک بوک اندري دا کویک بوک اندري چې تاسو وګورئ تقریبا د دې سایز شپږ جی بی دی سو جی بی دی تقریبا شپږ جی بی دی اوس که زه دا کاپی کما او اصلي کاپی دلته پیسټ کوم خو زما ټول سی ډرایو نیسي دا کوي نو که زه پنځه شپږ پروګرامونه د سیل شپږ جی بی او لس جی بی اوس دا ټول ځای نیسي زما زه څه کوم د دې شارټ کټ کې دلته راوړم ځان ته شارټ کټ کې د سیمانه ورکې لکه اصلي فولډر مې دلته راوړم کمپیوټر کې بس سایز هغه سینې نیسي اوس ګوره زه چې دا کله خلاص کما هماغه فولډر خلاصیږي کوم درسونه چې ټول په هماغه کې دي ټول دلته خلاصیږي خواله دا دی دته نو دا لکه اصلي فایل غونډه دي خو سایز به ډېر کم سایز سمره نیولې تاسو وګورئ دلته راځي رائټ کلیک پراپرټیز سره شو وګورئ زه جنرال تر اغلمه
یو کیبی سایز تقریبا سلور کیبی سایز چې بیخی هغه جز ترین او عادی ترین سایز دی، یعنی یو زرو سلیرش کیبی چې یوځای شي یو ایم بی کیږي، یعنی یو ایم بی هغه 1% هم نه دی. او صحیح شوه. نو د دې خواله دا دی، نو زه زیاتره پروګرامونه چې درس وایم ځان سره هغه بیا هلته تسلیف ال هلته پروت شارټ کټ کې دلته راوړم، بیا همدیز کې یو فولډر جوړوم ورته. مثلا دلته مې یو فولډر جوړ کړ، کنټرول شفټ ایم مې کلیک کړ، د اوکے په نوم باندې دلته راغلم، نوی فولډر مې جوړ کړ د اوکے په نوم باندې، دا درس مې خلاص کړ، دا اخلم دې کې اچوم، بیا مې دا بل ولوست بله ورځ دا دې کې اچوم. سي په همدې شکل باندې نور نہ اصلی فائل زما خرابیږي، نہ کوم بل مشکل، او نہ کمپیوٹر کی سائز نیشی زما، او نہ کمپیوٹر ضعیف کیږي. نو تاسو کوشش وکئ چې په همدې شکل د دې شارټ کټ کې نه په دغه سي حالات کې تاسو استفاده وکئ. نو دا د پیسټ او پیسټ شارټ کټ کې ترمنځ تفاوت دا وکړي چې رقم جوړ کړئ کوم کې فولډر طریقې ته اوس خیمه ته صحیح ده، نو فولډر مې چې جوړ کړ. بل خبر ادنه لاندې موږ سره تاسو پام کړئ، دلته موږ سره چی دی دا انټل گرافکس سیټینګ دی. کله چې تاسو کمپیوټر دا کم کمپیوټر چې زه استعمالوم دا انټل دی، د دې پروسیسر انټل دی، او کله چې زه د ډرایور انسټال کوم، ډرایور په دې معنی بازي سافټویر دی پروګرامونه چې هغه انسټال کوم، د دې وی جی کار کوي، گرافک کار کوي، ساوند کار کوي، نور شیان کار کوي. هغه پراپرټیز کې قتل غواړي سیټینګ غواړي باندې کلیک اگر تکي دا ساس مربوط نه کیږي. صحیح ده، کمپیوټر د گرافک په اړه کوم ته معلومات راکړي، تاسو سره ارتباط نه لري. نو دا مې بند کړی ځنه، هر یو کمپیوټر جدا دی. صحیح ده. او بل نیو دی موږ سره، نیو کچیرې ته غواړې یو فولډر جوړ کړي. ګوره، یو فایل دی، یو فولډر دی. فایل چې دی موږ د معلوماتو د ساتلو لپاره. صحیح ده. فایلونه کېدای شي مثلا موږ سره آډیو فایل اوسي، یعنی یو ترانه اوسي هغه ته آډیو ویل کېږي کنه چې تصویرونه لري. ویډیو فایل کېدای شي یو تصویري ترانه اوسي موږ سره، ویډیو فایل شو. ٹیکسٹ ڈیٹا، ٹیکسٹ ڈیٹا مطلب تھا لکھل کڑی دی دام فائل کی دلش، آڈیو ویڈیو ٹیکسچوئل او گرافیکل، گرافیکل تصویری یو تصویر داغ سے کمپیوٹر کی تصویر دام یو فائل دی. صحیح دکھو فرق کی. نو فائل چیری د معلومات سات الدوپار استعمال کی، او فولڈر چیری د فائل سات الدوپار استعمال کی. نو زیادہ تر وقت گورے تاسو یو کس ہو گورے ڈسکٹاپ ٹول دو فائل ڈاکتے گڑبڑی ہے چوری پتے ڈسکٹاپ کی. نو کچیر یو کس مثلا په کمپیوټر صحیح پوهیږي یا تکړه کس، هغه هیڅ خپل ډیسکټاپ چې دی فایل نه ډکی. تاسو مخکې وکړه زما په ډیسکټاپ کې فقط یو فولډر او بس، نورې چی نو دا خو پروګرامونه دي کم چی شتل ته نشته دی. نو کچیر تاسو غواړئ چې منظم معلوم شي او کارونه منظم وسی، سبا که تاسو د یو فایل په باره کې سرچ کوئ، څوک درنه پوښتنه کوي کوي چې دا فایل پیدا کړه، زری پیدا کړئ فایل منیجمنټو کې د چیش په واسطه باندې، د فولډر په واسطه باندې، فایلونه خپل مدیریت کې د فولډر په واسطه باندې. مثلا زه په یو اداره کې ناست یو پانتون کې، زه مثلا مدیر د محصلانو یم د مثال په تور باندې، او ما سره ټول کارمندانو د تیر کلونو ډیټا هم پرته. کچیر زه دا ترتیب نه کوم، خو ماته نه معلومیږي چې دا د کم کال دی، دا د کم کال څه کوم. راځم دلته فولډر جوړوم د فایلونو د مدیریت لپاره، رایټ کلیک کوم، مثلا راځم نیو، نیو فولډر مې واخیست، لیکم چې اول لیکم چې یونیورسټي سټوډنټ رجسٹریشن ڈیٹا، رجسٹریشن ڈیٹا میں لکھ لیا تو محصلین کا سب نام معلومات پہ دیکھی دا میں بیا کلک کر دل تراغ لما، رائٹ کلک میں نیو تلاڑ میں فولڈر جوڑوں، فولڈر جوڑوں دی کم چھ مثلا 2000 نونس ڈیٹا، ڈیٹا میں چھو لکھ دے کے بیا سکوں رازم رائٹ کلک کروں حتی کولے شیچ مثلا دا میاش تو پاس آسم جوڑ کے دل تزرازم بیا لکم چھ مثلا بی بی اے فاکلٹی سات ادارہ و تجارت مثلا بی سی ایس کمپیوٹر سائنس، بی ایم ویلو کا مثلا کمپیوٹر سائنس شو پولیٹیکل سائنس، پولیٹیکل سائنس فیکلٹی. نو اس وقت 2019 ڈیٹا دا سات پانزے ٹھو دلتا دا کولی شلتا لیکی چھ مغا جوڑ کس میں جنوری شو پکے. صحیح دا، بی ایم بل فولڈر جوڑ کا فیبروری پنم بانے، بل فولڈر میں جوڑ کا د مارچ په نوم باندې، په همدې شکل باندې دغه فولډرونه تاسو واخلئ په هر پونځي کې دغه سه کاپی کړئ. اوس په همدې شکل باندې دغه ټول پونځي ډیټا چې دا مثلا د 2019 کال لپاره ده، 2000 کال جوړ کړئ، 2000 ډیټا دیکھم دا ټول. اوس ماته مثلا قاری صاحب خالد راځي چې زه مدیر سے ماته ته داسې چلو کړه چې زه 2019 کال کې فارغه شوی یم،
صحیح ده ماته زما د جنوري میاشتې مثلا اغه راوباسه صورت د ورق راوباسه یا نور معلومات ماته لکه تر ازید 2019 کې کم پنځه کې هغه ماته وشي اقتصاد پنځه کې مثلا یا اداره تجارت کې دا وخلاصې کم میاشت کې فارغ شوی جنوري کې جنوري کلک کتل تا ټول ډیټا پرته د مرکز مشخص نو دې ته ویل کېږي فایل مینجمنټ تھرو فولډر د فولډر په واسطه باندې د فایلونو مدیریت نو کوشش وکړي چې خپل فایلونه په کمپیوټر کې دا قسم مدیریت کړي ګډوډ باید پراته نه وشي دا مې ډیلیټ کړو د فولډر دپاره شارټ کټ کې څه ده اوس موږ کله فولډر جوړو رایټ کلک کوو نیو ته راځو دلته هغه باندې که چیرې سړی سپینګری خو بیا ډېره مشکله ده لاس مې خوځېږي موزم که کارونه کې بیخي مشکله ده نو شارټ کټ کې څه ده کنټرول شفټ ان کلک نوی فولډر جوړیږي درته کنټرول شفټ ان نوی فولډر جوړیږي موږ ته دا شارټ کټ کې ده د نوي فولډر د جوړولو لپاره ور سره دی خو ته چې ګورې دا ټول پروګرامونه دي زما کمپیوټر کې مثلا اکسس پروګرام شته دی پین پروګرام شته ورډ شته پکې فوټوشاپ شته دا مې انسټال کړی که چیرې تا ته لنډ دغه پروګرام په کاري نو څه وکړې هماغه پروګرام باندې کلک زور تم چې ما ته اکسل پروګرام په کار دی ای دلته وګورې اکسل پروګرام سره شته مایکروسافټ اکسل ورکشیټ پرې کلک هغه دلته راغ هر وخت په کاري ډبل کلک خلاصېږي فایل جوړی فولډر جوړی هر څه جوړی هغه د خپل کار دی صحیح شوه یو مسله دا ده بلکې چیرې تاسو غواړئ چې د یو پروګرام اصلي شارټ کټ دلته راوړئ مثلا ورډ پروګرام زه خلاصوم سټارټ مینو ته نه راځم غواړم دلته شارټ کټ وسی کلک کوم خلاص شي راته اصلي پروګرام رایټ کلک کوي راځي نیو ته چې راغلی شارټ کټ ته به راشي شارټ کټ ته چې راغلی کوم پروګرام غواړئ براوز ته ولاړ شي موږ سره چې کله کمپیوټر کې انسټالیشن وکړو اول خو ونډوز تاسو ته باید معلومات وسي چې ونډوز ډرایو سي کې انسټالیږي کوم ډرایو کې څومره پروګرامونه چې تاسو کمپیوټر کې انسټالوي هغه په سی کې انسټالېږي نو سی ته به راشي دلته د پی سي باندې مکلی کوو کوي بیا به راشي سی پروګرام هغه ته ډرایو ته سی ډرایو ته چې راغلی پروګرام فایل ته به راشي مایکروسافټ آفیس په دې ځای کې پروت دی دلته اوس وګورئ موږ سره مایکروسافټ شته که نشته دی دا وبخئ دلته شسدو ته به نه راځي فقط پروګرام فایل باندې مکلی کوو کوي دلته وګورئ مایکروسافټ آفیس دغه دی یو مایکروسافټ آفیس پنځلس دی یو دابل دی که چیرې تاسو ټیټ ورژن انسټال کړئ مثلا شپاړس او دیارلس هغه بیا دی کې پروت دی که چیرې نونس مې انسټال کړئ بیا هغه دی کې پروت دی دلته په دې باندې چې کله کلک وکړو تاسو ګورئ نونس ما سره نشته دی نو زه راځم څه کوم دی بل فولډر باندې کلک کوم دی باندې دی باندې چې کله کلک وکړو دلته آفیس 2018 باندې کلک وکړئ نو پنځلس کې دی نو پوهېږم په دې کې زه به دې ځینې ور وګورم چې ماته دقیق معلومات وشي سی ډرایو ته راغلم صحیح ده پروګرام فایل ته راغلم دې ځای کې مایکروسافټ آفیس مې واغسته ځکه سو دانې انسټال شوي شپاړس مې واغسته دې کې نشته دی دې کې چې نشته دی کې دی تب نو دې کې هم نشته دی چې آفیس پروګرامونه زه څه کوم دې ځینې ورډ پروګرام خلاصومه ورډ زه یې معلوموم رایټ کلک مې وکړو په دې باندې وین ورډ د کمپیوټر مان هم تیز دی رایټ کلک دلته راځم څه کوم ورته چې اوپن فایل لوکیشن فایل لوکیشن باندې چې کلک مې کو دا ګور دا کوم ځای کې پروت دی دا موږ سره پروت دی سی ډرایو کې پروګرام ډیټا کې مایکروسافټ کې ونډوز کې دلته پروت دی صحیح ده زه راځم دلته هماغه کار کوم دلته راغلم چیرته سی ډرایو ته دا ټول مینیمایز کوم پروګرام فایل ته راځم سی ډرایو ته چې راغلم دلته څه ګورئ موږ سره کم یو پروګرام و کنه تاسو کې وګورئ دلته معلومات موږ ته کیږي پروګرام ډیټا وا بیا مایکروسافټ پروګرام ډیټا کم ځای کې دی ښه نه پوهېږم کوم ځای کې دی خو په همدې ځای کې دی چې کوم ځای کې دا لانه دی پروت دی ته ودرېږه چې دا اوس بیا ګډوډ شوی نه خو یو بل اخلم ونډوز پروګرام اخلم هغه نه اخلم ځکه چې دی کې خبره چې بیا غټه شي بیا درس مې خسته کېږي سړی پکې ونډوز مې واغه صحیح شوه ونډوز کې دلته اوس وګوره موږ سره مختلف پروګرامونه دي مثلا زه چې اخلم نوټ پټ پروګرام اخلم دلته مې یو چې باندې کلک وکړو ان باندې کلک کوم چې نوټ پټ پروګرام خلاص شي مخکې راغی دا ورډ پټ مې واغسته دا ورډ پټ پروګرام اوکې مې کلک کړو نیکسټ مې کلک کړو فینش دا اوس ورډ پټ پروګرام دی موږ سره هر وخت تاسو په کاري ډبل کلک پیو که هغه پروګرام موږ ته ډایرکټ خلاصېږي دلته یعنې په همدې شکل باندې تاسو کولی شئ نور پروګرامونه مغه کې خو هغه آفیس پروګرام ځای نه پوهېږم کوم ځای کې پروت خو هغه هم پیدا نه کړو رایټ کلک نیو ته به لاړ شي شارټ کټ ته به لاړ شي چې په کوم ځای کې ستاسو پروګرام پروت یا هغه به انتخاب کړي اوکې به کلک کړي هغه شارټ کټ کې بدلته راشي نو که چیرې تاسو ته بیا په کاري ډبل کلک کوي ډایرکټ خلاصېږي شارټ کټ کې دي لپاره استعمالېږي د فایل شارټ کټ کې تاسو ته جوړول فل د پروګرام شارټ کټ کې جوړول شي نو دا دې په دې چې شارټ کټ کې څنګه جوړیږي او بیا که تاسو غوښتل چې بل شارټ کټ کې ورکې کیبورډ نه په همدې رایټ کلک کې بیا پراپرټیز سره شي پراپرټیز ته چې راغلی ته وګوره شارټ کټ کې لري نه لري ضرورت هم شي آل کنټرول ورډ پټ اخلم
ڈبلیو پی اخلم ورڈ پارٹ زکه چې آل کنٹرول ڈبلیو باندې مونږه هغه جوړ کړو وین ورڈ پروگرام جوړ کړو نو چې کله اوس مونږه وغوړو د خلاص کو آل کنٹرول پی کلک کوو خپل دا پروگرام مونږ ته خلاصې دا به ته ڈیلیټ کوم دی ځینم ڈیلیټ کړه دا د قصه خلاصه شو ایم دا رائټ کلک پراپرٹیز پد شو ڈسپلے سیٹنگ او پرسنلائز دا مونږه ټول په کنٹرول پنل کې وایو دلته چې زه کنٹرول پنل خلاص کوم تاسو وګورئ دلته مونږ سره ڈس پرسنلائزم شته دی ڈسپلے سیٹنگ هم شته مونږ سره ټول شیان دی شته دی یو یو دنه دلته له خیر سره دا مونږه هلته مطالعه کوو نو دا مونږ سره چې شی د ډیسکټاپ رائټ کلک پاپ اپ پراپرٹیز او دغه اړوند ټولې خبرې چې څنګه کار کوي صحیح شوه دا ریکارډ به بند کړم ځکه چې د دې بیا هغه لینتھ زیاتیږي او دا یوټیوب ما چو کنه چې بیا بعضې کسان هغه وږي دا وګوري ښه نو هغه دوستان چې زما درسونه د یوټیوب د طریق نه ګوري یوټیوب د طریق نه زما درسونه ګوري نو هغه دپاره یوه خبر بله دا ده چې که چیرې تاسو زما د درسونو علاقمند استئ دا زما د یوټیوب چینل دی یوټیوب خلاص کې ولیکئ محمد اسلام صاحبزاده زما چینل دلته راځي دا زما ایمیل ادرس دی که چیرې غواړئ چې کوم سوال یا موضوع ما سره مطرح کړي او دا د نور مشتره سره خود بل نمبر هم لرم د واټسپ خو دا نمبر چې دی صرف د درسونو په خاطر دی که کوم سوال لري کولی شي د واټسپ د طریق نه ما سره ستاسو هغه خپل نظر او سوال شریک کړئ.